دا یو ورور سوال کړی دی، وی کله چې سړی موبایل ته پیسې ورچی یا بیلنس ورچی د یو داسې ځای نه چې هغه د دې دپاره وي، نو چې ته کله 100 روپۍ ورچی نو هغوی 100 وکټ کوي، او یا 500 روپۍ ورچی نو هغوی 150 تقریبا. هسې زه دا ریټ په دې نه یم چې دومره دی، خو زه یې داسې مثال به 50 کټ کوي. نو دې چې دا پیسې ډېرې اري دا دې په پیسو نه دي، لکه مال پیسې راکړي او دې پیسې زیاتی اري نو دا سود کې نه راځي. جواب دا یاد ساتئ چې کله موږ بینک یا د ټیلیفون کمپنۍ یا د یو دوکان د موبایلو د چاقواله ورشو او موږ د هغه نه خپل موبایل ته پیسې ورچو، دې ته موږ پیسې وایو. اصطلاح داسې جوړه شوې ده چې دې ته موږ څه وایو؟ پیسې وایو. اصل کې دا پیسې عبارت ته څه دی؟ منټونه دي د ټیلیفون دپاره یا د میسیجو دپاره. نو دا نقد پیسې تاله نه دي درکړي، تاله یو فایده درکړې ده. څه یې درکړي؟ فایده یې درکړې ده، پوینټونه یې درکړي وي، نقاط یې درکړي، پیسې تاله نه دي درکړي. ته چې کله 500 ریاله موبایل ته ورواچې نو تا د 500 ریالو امره فایدې تاله درکړه چې ته اوس ټیلیفون کولی شي، نو په هغه فایده باندې تا نه 5 ریاله ګټه لري، نو سود نه شو ځکه چې دغه پیسې نه دي. پوه شوې که نه؟ تاله پوینټونه درکړو، تاله یو منفعه درکړه، فایده پیسې نه دي درکړي تاله. خو دا خو هسې موږ داسې وایو چې زه لاړی چېرته روان وي موبایل ته مې پیسې اچولي، دا خو زموږ اصطلاح داسې جوړه شوې ده. نور موبایل ته څوک پیسې ورچي نو بیا به یو سړی ماته وایي چې کله موږ دا بټن او نمبر نو دا بیلنس یې ماته کوي، دا پیسې نه دي. نو جواب داګی دا دی، تا ته چې بیلنس وکوي تا ته وایي د دومره پیسو فایده او منفعله پاتې ده، یا د دې مطابق ته خبرې نورې کولی شي. نو په دې باندې زیاتې پیسې اخیسته روا دي که نه دي؟ روا روا دي. دا دغه سړي خپل محنت دی، که دا کمپنۍ ولاړي، که دا یو دوکان، اکثر د موبایل دوکانونو کې چې څوک کار کوي هغوی خلکو ته پیسې اړی راړی او ځان له پکې 10 روپۍ 10 روپۍ دا ته علي زیاتي، نو دوی د دې خدمت دي او تاله یو فایده درکړه، تا پیسې نه دي درکړي تاله. اوس پوره څه دي که نه؟ نو دا څه دي؟ روا دي. الحمدلله.